د تورخم کمیسارۍ د اساسي رغونې داوطلبي ترسره شوه. د ننګرهار مرستیال والي مولوي عزیز الله مصطفی په حضور کې د کورنیو چارو وزارت او ولایت د تدارکاتو مسؤلینو له لوري د تورخم کمیسارۍ د اساسي رغونې پروژې داوطلبي ترسره شوه. ننګرهار میشتې د امریکایي ډالرو پر وړاندې د افغانیو ثبات ته خوشاله دي او وایي چې دې سره به د لومړنیو توکو په بیو کې د پام وړ ټیټوالی راشي. دغه راز اقتصادي کارپوهان بیا په دې نظر دي چې د اسلامي امارت کلک څار بهر ته د ډالرو پر قاچاق مطلق بندیز او په داخل کې د افغانیو د تقاضا زیاتوالی د افغانیو د ثبات لامل ګرځېدلی. ننګرهار کې د کډوالو ستونزو حل په موخه ناسته وشوه. د ننګرهار د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو رئیس باز محمد عبدالرحمن په مشرۍ په اداري ناسته کې داخلي بې ځایه شوو او له پاکستان څخه راستنیدونکو کډوالو ته په بیلابیلو برخو کې د خدماتو برابرولو په موخه تدابیر ونیول شول. د نورستان ځایي مسؤلین وایي چې په یاد ولایت کې د 11,000 هکتاره څړځایونه بیا رغول شوي دي. د نورستان والي قاري زین العابدین عابد باختر اطلاعاتي اژانس ته وویل چې د یاد ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست او موسسو له لوري په دغه ولایت کې 11,000 هکتاره څړځایونه چې په بیلابیلو ولسوالیو کې د واورې او سیلابونو له امله له منځه تللي وو بیا رغول شوي دي. او د لوګر د لوړو زده کړو مؤسسه کې د 23 میلیون افغانیو په لګښت د یوې پروژې چارې پیل شوي دي. د لوګر د لوړو زده کړو مؤسسې مطبوعاتي مسؤل محمد نسیم ریحان باختر اطلاعاتي اژانس ته ویلي چې په دغه مؤسسه کې د 23 میلیون افغانیو په لګښت د لیلې ودانیو بیا رغول، د خوړنځای او د یوه ګودام د جوړولو چارې پیل شوي دي.